هاغف كولي لي قلي كبيكا نا تعرف دي هاغف كولي لي قلي كبيكا نا جوس درتا غلاب و غلالي كبيكا نا شكالا ندي توري هودلي دانو سنجا شكالا ندي توري هودلي دانو سنجا زلت بهر مقام دي هركلي كبيكا نا شكالا ندي توري هودلي دانو سنجا زلت بهر مقام دي هركلي كبيكا نا مدام يو بخور دي مونج دا زلق و وينو كلي مدام یو بخور دی مونږ د زړه په وینو کړي چې دا ځلی ګلونه بس پرلی کوي کنا او سندونه لمدو یې په لمنو کې بهیږي سندونه لمدو یې په لمنو کې بهیږي دا ځمکې تلکارې کوي پلی کوي کنا او دا ته چې لغمه ناقلار یې پېښوریا دا ته چې لغمه ناقلار یې پېښوریا چې دومره غم د یاره کابلي کوي کنا دا ته چې لغمه ناقلار یې پېښوریا چې دومره غم د یاره کابلي کوي کنا او یو تن چې د حالاتو له تیرو تورو را تیر شي یو تن چې د حالاتو له تیرو تورو را تیر شي نو جشن په بریا به بریالي کوي کنا او حساسه د دې خوار ولس څه حال دې راته وایه حساسه د دې خوار ولس څه حال دې راته وایه احساس به ورته وشي اسویلی کوي کنا مننه پویرا نکی آباد دل تسدی